زمونږ منګي ولې مات کړو؟ توبه توبه توبه، زما د عمر د منګو ماتولو دی، ما منګي نه دی مات کړی. هغه ده یو جینۍ لیونی. کتا چې دا پخه ده او که کچا صبر وکړه مور ته به دې وایي. څنګه مې شل دا منګي مات کړه که نه داسې بله سورونه مات کړم ځای وکړئ شئ. یاسمین لیدلې نه ده سم شلټر سے ټوپک دی، ظالم غزار کوي ظالمه. کلیواله ځکه خو دا ټول کلی ما نه یریږي. خبره مه وره کمزوري شوم کمزوري پرېږده راته وای لیونی دا خو د کلي خان دی. که خان وي نو ځان له به خان وي. زه د خپل زړه خان خیل یم او زه داسې د خانانو پروا مروا نه ساتم. ای جنۍ دا لینده به دې کاش کې واچوې ښه. زه ستا خاني منم، ستا بدماشي منم او خپله غلطي منم ښه. ودې که په کلیواله څنګه په کرښه باندې سر کېښوده. ویم ستا د لیندې نه خو ټول کلی یریږي نو بیا دا څه شی دی؟ او زه خو ستا غلام یم. اډر کوه دا خپل سر د تخپو کې کېږده. سر راته تخپو کې مه ږده، صرف دومره وکړه چې موږ کوره پورې ورسوه. ویم زه خو به چونګ خاورې خولې ته واچوم چې ستا غوندې نوره جینۍ ما سره ګاډي کې لاړه شي. کېنئ راځئ سم کېنه. پردو جنکونه دا منګي ولې مات کړي دي؟ لا منګي خو ما نه دي مات کړي. ما خو په لنده باندې خپله نښه کته او چې زما مخې ته راغله نو دوی خو زما څه ګناه ده؟ نښې مخې نه منم چې بیا د کور نه بار ونیسې. ادم خانه ته زما زوی که نه نو دام زما لور ده. په دې به ګورې غوسې موسې نه کې. دا زما پښتنه لور ده پښتنه او بیا په دې زما باور دی چې زما د پښتو پټکې به همیشه دپاره اوچت ساتي اوچت.
مې لیدلې د اسمان سپینه سپوږمۍ وه ارې ارې کړمه توره رانۍ وه زما ملګرو یو جینۍ لیونۍ وه یوه جینۍ لیونۍ وه که ګوریا نن د نشه جوړې سر ته ختلي ده چې غزلې وې دا چرسونه مرسونه ما نشي نشه کولی مانیا نن زه یوې جینۍ لیونی کړی های های د هغې ساده حسن نشه کړی په والله که د هغې نه سیوا راته بل څه ښکاري یارو اجنۍ د څوک چې تی داسې لیونی کړی دغه خو غم دی که نه نورې اشنا چې نه نوم راځي او نه راته ساته پته شته یو ځل مې لیدلې ده زړه مې پې بایللی دی کوم خواته چې تلې ده زړه مې پسې تللی دی آها ګوهري اشنا د جینکو خبرې ته کې او په خوله کې د ورته اوبه مونږ له راوستې او یې اشنا تا خو ځان له وکته خو زما خیال دی مونږ له لا مور نه ده راوړې دا خبرې پرېږدئ یارانو او تاسو نه جوړېږي دي چې بېګا ته امجدي نګریزې دي هلته به هم تلل غواړي هله والله دا خو لا زموږ نه هیرو یا لکه هغه امجدی داسې ګاډري غونته کې دی بیا به رانه ګورې
کله دا یاسمین مخې له راشي که نه قسم په خدای د زړه درزا مې تیزه شي په دې بدن مې بلکل رپرپی ولګي او داسې وارخطا غوندې شم چې دا ولې ګوهریا یار دې ته وایي مینه دا خو هغه بیماري ده چې لقمان حکیم سره مې علاج نشته یار ویم چې دا به کېږي څه یارانو ویم ما دې خدای وکړي د یاسمین نه بغیر د یو سیکنډ هم ژوندی پاتې کېدی شم ظالمانو زر رالاسه چل کوي که نه خدای راستي چې د نه مرم بس ګوهریا اشنا چې ستا دا یاران ژوندي که نه ته به ولې مرې او بیا به ستا ټټو موږ په سوري کړو که نه ګوهریا اشنا زه خو ویم یاسمین راوتښتوه بیا موږ پوشه او دشمني پوشه امانیه اشنا زمونږ یار ته غلطې لارې مه ښایه اخر ملک د پښتو دی په لانجه به هم واړې او چې په ګوړه مري نو زخرو ته ساجت دی او زما خوږو یارانو زما د سر ګلونو ویم څه طریقه راته وښایي یعنې قسم په خدای زه خو به د یاسمین نه بغیر مړ شم یار بیا مشران ورولېږه چې یاسمین درته وغواړي داسې وې ګوهره داسې وې د خوشحالو دپاره به زه په دې دنیا اور ولګوم نو بیا یاسمین څه شی دی قسم په خدای کو د هغوی هغه مشران رانه د رښتې نه انکار هم وکړي نور نه پوهېږم لالا خو که ما ژوندی لیدل غواړئ نو یاسمین ما له په سره جوړه کې دې کور ته راولئ بس دا زما ارمان دی لالا ته هېڅ فکر مه کوه موږ به هم نن ځو او ستا لپاره به د یاسمین رشته غواړو وراره لور خور خو د ورکړی شی دی او بیا مور او پلار له پکار دي چې خپل اولاد له ښه سوچ وکړي لالا موږ جدي پشتي خانان یو 2000 جیره بس مګه لرو شوګر دی هر څه ډېر دي خاله موږ باید خپله خاني مه خلاصوو په خانۍ باندې رشتې نه ورکوو ګوره باجي موږ خپل ورور ته هر ځای کې رشته غوښته شو خو تاسو شریف خلک یې ځکه راللو خو انکار راته ونه کړي بچې ما عمر خوړلی دی موږ په خپل ښه او بد ډېر ښه پوهېږو انسان چې کله د خپل حیثیت نه اوچت ټوپوالی دی که نه نو هغه پړ مخې را پرېوتی دی او بیا تاسو خانان یئ موږ غریبانان زه تاسو له دا رشته نشم درکولی یاسمین مشرانو د رشتې نه انکار څنګه وکړو هغې ته جوړتا پته نشته چې یاسمین زما مینه ده زما عزت دی زما پښتو ده چې یاسمین زما نه شوه که نه نو والله که رانه بل څوک یې په سره ډولۍ کې کښېنوي نه غر لوی دی په سر یې لار ده چې یاسمین ستا دومره خوښه ده که نه زه به ځان مړ کړم یاسمین به د بل چا په ډولۍ کې کښېنني دا زما تا سره جبه ده او لوز دی منك بغرشي كالزام شي من دا
خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده مینه که پیغور شي که الزام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده چاته زولنی شي چاته دام شي مینه مینه ده چاته زولنی شي چاته دام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده سر کې اور د لیوانتوب د درد دل د زړه مینه سر کې اور د لیوانتوب د درد دل د زړه عقل د لقمان چې پکې خام شي مینه مینه ده عقل د لقمان چې پکې خام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده तमन्ना पलटुन के निगारा स्ताप तमन्ना पलटुन के निगारा उमर दे जमादा से तमाम शिमिन मिनदा उमर दे जमादा से तमाम शिमिन मिनदा खैर दे के इंसान पके बदनाम शिमिना मिनदा खैर दे के इंसान पके बदनाम शिमिना मिनदा कपे गौर शि के इल्जाम शि मिना मिना दा खैर दे के इंसान पके बदनाम शि मिना मिना दा खैर दे के इंसान पके बदनाम शि मिना मिना दा
ستړی کو اسې مې ما چکر ووالې چې زما غوس پسې شوه ځوانې ماشي ته دلته څه کې وایي زه هغه ماشومانو ستړي کړم او ته تا خوب کړمه اور په تش لاس پورته څنګه ځو واه صفیه صلاح خانه یو خو ته موږ له مخې ته راځې او د ماشومانو نه پیسې سره غواړي ما نه وغواړئ چې زه پیسې درکړم او ته داسې سخیار صلاح خان یې چې زموږ مخې ته ودرېږې ای هی په یاسمین باندې مینې مروکې او شکان ټول عمر د خپلو معشوقو لارې نیسي ته ما مخکې پوه کړې وې چې زما مخې ته مه راځه خو ته پوه نه شوې خو که بیا زما مخې ته رالې داسې عمل به سره وکړم چې نه به مرې او نه به رغېږې څه چې ځو هاي که ټوکړې ټوکړې زه ستا په خپو کې پروت یم بیا به م ستا د مینې ونه کم انکار و یارانو ویمې تاسو خو د میرې هغه ګلونه یې چې نه در باندې باد لګي او نه درته څوک اوبه اچوي ویم تاسو ته څه پته لګي چې مینه څه شی دی مینتوب څه شی دی او معشوقه څه شی دی هی معشوقه خو د زړه رنځ دی معشوقه خو د زړه درمان دی معشوقه دین دی معشوقه ایمان دی او بیا هغه تاسو نه دی اورېدلي چې معشوقې د عاشقانو دین ایمان وي زه به چا لره خپل دین ایمان ورنکم یا لکه سنډاسي وایي شهزاده داسې کار دی هغه یو مې خپه دی دا مو لوشه بازار ته پرېوړل دي بیا خو به وړم خو اوبه به پکې اچوم یار یا لکه پام کوه ګورې اوبه ورکې وانه چې اوبه هم شرمې شهزاده یاسمین ته یاسمین ډېره بې وخته راغې خیر خو دی شهزاده ته ما ډېره ښه پېژنې چې زه یو لیونۍ جین یم او دا ګوهرې پوه که هر وخت زما مخې ته راځي هسې به راباندې ځان خراب کړي ته ګوهري جوړې چل راغلی دی چې ستا مخه کې ودرېږي هغه ته دا پته نشته چې زه به تا د چا سور هم نشم برداشت کولی شهزاده ویم ټول عمر په دې کلي کې تېر شو خو د ګوهر په شان بېغیرته انسان ما په دې کلي کې نه دی لیدلی چې جینکۍ چیړي اے شهزاده د داسې سړي نه ډزو ښکل پکار نه ډزو ښکله ته هېڅ فکر مه کوه یاسمین زه ګوهري پسې ورځم چې ستا تپوس دې وکړم
او هغه چرګې په هغو باندې کېنو او ډېر زیات بچي باندې روړي ګوره او بچي روړي دا هم خټ شي دا هم بچي روړي یاسمین ته بیا زما مخې ته رالې هاي هاي زه خو تا پسې مرم یاسمین خو نن به را سره دا فیصله کې چې جنګ در پسې کور ته کله درولم زه خپل کار کوه زه تا نفرت کوم ته ما نه نفرت کوه او زه به تا سره مینه کوم خو زه تا سره مینه نه کوم ته به ما سره مینه کې چې دا یاد وي که نه ته ماته مینو چیرې م ناخلې دې څپېړې اواز خو صرف ما واورېده خو تا سره زما د واده د ډولکي اواز به دا ټوله دنیا واوري که ته مې خپله ښځه جوړه نه کړې که نه نو قسم په خدای که ځان ته پښتون ویم من د دې کلي خانان یو او د دې کلي ټول غریب خلک زموږ په حجره کې خدمت کوي خو بیا دا نه یو جینۍ پلار څنګه ویستو زه تا نه تپوس کوم تا نه چې تا نه هغه جینۍ پلار څنګه ویستو هغه جینۍ زما خوښه ده لاله خو چې ما ورته د مینې اظهار وکړو نو هغې زما نه څپېړه ویسته لالا اجینه چې ستا دومره خوښه وه جرګه مو پرې کړې وه د کلي مشران مو لیږلي وو او ته یو پښتني جینۍ ته په لاره کې ودرېدې ځکه خو ستا بېعزتي وشوله خورې دا بېعزتي یوازې زما د رور نه د ټولو خانانو شوې او زه ورځم چې د خپل رور د بېعزتۍ بدل والم چې په دې دورشل باندې خبره دننه کوله نو تا ته پته نه لګېده چې دا د یو پښتون کور دی او د پښتون په دورشل باندې قدم را دننه کول دا لوی جرم دی دا یو پښتون سړي کور ته بغیر تپوسه راتله جرم دی او یوه جینۍ د پښتون سړي نه څپېړه وباسي هغه جرم نه دی څوک چې ځان ته نر پښتون وایي هغه په لاره کې پردو سره ته نه ودرېږي او دلته راتلو نه مخکې به دی هغه بې غیرته رور شنډه زویشته وي خو بیا به دې پښتو کوله دا خبرې پرېږده ستا خور زما د روره څپېړه ایستله او د هغې په بدل کې به زه تاسو ټول وژنم زما پښتنه خور خو څوک نه ده راوړې چې ته به داسې یو زه به ورته ګورم دا زما په دورشل باندې قدم ایښی دی په الله کې دې ژوندی پرېږدم
پاسه کړې قبر ورځو کې کړه زه خو بیران شوم छाड़मा देव कता देवाया जमनन स्ता पस्तर के उचिशी वले چې د پښتنو لور خويندې په مړو باندې جاړي لا زما د ستا په دې وینه قسم ملانا چې ستا د وینې د یو قطرې په بدل مې د دشمن په کور د وینو سیلاب رانوځ نو ستا په قبر به ډیوه بلنه کړم ډیوه بلنه کړم کاکا جی دا ملک صاحب زما یارم دی او زما رورم ما تاسو او تاسو زنانا دلته ذکر راوسته چې دا تاسو خپل کور وګڼئ او تر څو پورې چې حالات نه ټیک شوي تاسو هم دلته اوسئ تاسو ډیره مهرباني ملک صاحب چې تاسو موږ ته پناه راکړه فکر مه کوئ کاکاجي چې در کومې دلته تاسو ما سره یې ستاسو ویښته هم نشي ازارولی لالا یو رور خو مې مړ شو اوس ته چرته روان یې پرور مې تورې خاورې انبار شي او ته ماته وایې چې چېرته روان یې په دښمن پسې ځم په دښمن پسې لالا خدای ته وګوره چې مزه ته د یو پښتون خورې ما ته د بې غیرتۍ سبق مه راکوه پښتنو ته چې کله دښمني ور په غاړه شي نه هغې چې بدل نه یې اخیستی نه هغې په ارام نه کېږي یا الله چولې کې مې خیر واچي زما مشرانو زه ستاسو نه مخ نشم اړولی خو د مې ډېر بې پښتو کار کړی په خپل کور کې زما ورور ویشتی ګوهر خان پردی سړی چې د پښتون په کور ورخیږي نو دا لانجه خو به پرې راځي چې دا خبره ده نو بیا نه زه روغ وکړم او نه د دښمنۍ نه یېرېږم رور یې رانه وجلې او بدل به دې اخلم ګوهر خان تاسو د علاقې خانان یې تاسو بدل هم اخیستی شئ او دښمنۍ هم پاللی شئ خو ګوره که سل مړیو کې خو خبر آخري روغې ته راځي مونږ په جرګه دې دپاره ستاسو زړه ته راغلي یو چې تاسو روغ وکړئ چې تاسو دومره په درناوي ماله راغلي نو بس ټیک ده زه روغې ته تیار یم السلام علیکم کاکا جی وعلیکم سلام شهزاده بچې ډېره موده پس راغې کاکا جی دا د کلي مشران ما پسې راغلي وو هغوی وی چې مونږه ګوهرې د روغې دپاره رضا کړې دی زه یې تاسو پسې رالېږلی یم وایي چې ستاسو د ګوهري منځ کې جوړه راولي نه پوهېږم بچې چې دا روغه به څنګه کېږي ځکه چې د ګوهري په مونږ باندې بدل هم پاتې دی نه دا جینا زه روغې موغې نه کوم او بیا د روغې نه څه جوړېږي غلی شه ادم خانه ته لیونی شوی څه چې ستا روغه کېږي او ته روغه نه کوې ادم خانه که سل مړي مو کې که نه خبره هغه روغې له راځي
او بیا اسلام او پښتو مونږ ته دا سبق راکوي چې د دوه کسو منځ کې روغه راولو. زه مشرانو تاسو پسې رالېږلی یم، باقي خوښه ستاسو ده، روغه کوئ نه کوئ. شهزاده بچې چې ته مونږ پسې راغلی که نه، نو مونږ ستا خوله نه غورځوو، مونږ روغې ته تیار یو، تیار یو بچې. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زما د کلي مشرانو او کشرانو دا جرګه موږ دې لپاره راغونډه کړې ده چې د ګوهر خان او د ادم خان خپله کې دشمني ده او دا دشمني مونږه ختمه کړو. ګوهر خان تاسو خپل واک جرګې له ورکوئ؟ او زه خپل واک جرګې له ورکوم چې جرګې څه فیصله وکړه ما ته منظور. ادم خان وروره ته جرګې له خپل واک ورکې؟ او جی زه خپل واک اختیار جرګې له ورکوم، جرګې څه فیصله وکړه هغه ما ته منظوره ده. زما مشرانو او کشرانو دې وخت کې د ادم خان والد صاحب په دې جرګه کې موجود نه دی، خو ما په خپله د ادم خان د والد صاحب نه د جرګې واک اغشتی دی. ګوهر خان هم جرګې له خپل واک ورکو او ادم خان هم جرګې له خپل واک ورکو. اوس به جرګه خپله فیصله ورایي. د جرګې مشرانو اولانه فیصله خدا کړې ده چې د ګوهر خان ورور بې تپوسه د یو پښتون په کور ورننوتی او د ادم خان د کور بېعزتي کړې ده. دې لپاره به ګوهر خان خپله لس جریبه ځمکه د ادم خان په نوم لیکي. د جرګې مشرانو دویمه فیصله دا کړې ده چې ادم خان په خپل کور کې د ګوهر خان ځوان ورور وژلی دی. دې لپاره د پښتو دستور مطابق به ادم خان خپله خور ګوهر خان له مشوره کې ورکوي. یاسمین بچې که زړه دې ښه او که بدې منې او دا فیصله به منې ځکه چې دا فیصله د دې کلي د جرګې مشرانو کړې ده بچې، مشرانو کړې ده بچې. مورې داسې که فیصله ده چې بڑے بنورو کو اور زیادہ خور ته ملاویږي. مورې د پښتنو ډوډۍ پیسه ګڼې پیسې خورې دي چې بڑے مې واچوئ او بل دې باندې کوي. خو یاسمین بچې زموږ د پښتو دا قانون د ډېرې مودې نه را روان دی بچې. او بیا څوک چې د دې قانون نه بغاوت وکړي که نه نو پښتانه نه د پښتونخوان وباسي بچې، د پښتونخوان وباسي او موږ مجبوره یو بچې. موږ به د جرګې د فیصله ضرور منو بچې، ضرور منو. بابا د دې مطلب دا دی چې زموږ هغه غوړې ښځه جوړېږم چې د کمال بېعزتي کړې وه. بابا هغه ټول عمر ما د خپلې دښمنۍ په تنور کې سېزي ما به نیسي بابا. خورې که زما په وس وې ما به ستا یو ویښته ګوهر ته مې ورکړې، خو څه وکړم د جرګې اعلان نه راځي. تا ته ډېر ملامت یم
जमा पटस के बस बहुत के तेरे लाला जगत और मसरूल लफो के मलाड़ा मुझे बाबा मना कर यास्मीन mana asi غلطی رشوي چړو ما پیژنې نه شهزاده بس تقدیر زما ست لاره جدا کی اوسه د بل چا امانت دی یاسمین تقدیر زموږ لارې نشي جدا کولی ته زما وې او زما وې زما په ژوندون ته د بل چا نشي کېدی شهزاده ته لیونو خبرې مه کوه جرګې ته ګوهري له ورکړه اوسه د ګوهري ښځې چې بیا ما ته راونه ګوري बेवफा सही तक दबल चा सही ए दस्तर को थोरा ए दजर टकोरा चिनरा तरा गोरे नुमरा तरा गोरा खुद उम्र जमावरा सनम स्ताद मिने लेवने यम स्ताद मिने लेवने यम स्ताद मिने लेवने यम स्ताद मिने लेवने यम
मता बस जड़ेगी बेलता कल सबरेगी ओ वल्ला पे पोहेगा वक्त रेगी जन कमीगी दाद इश्क सजा कभी सजा सही सादला सगम सही जड़ा सही ए दस्तर को थोरा ए दल टकोरा चिनरा तरा गोरे नुमरा तरा गोरा खुद उम्र जमावरा सनम स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने तक बेवफा सही तक दबल चा सही ए दस्तर को थोरा ए दजर टकोरा चिनरा तरा गोरे नुमरा तरा गोरा खुद उम्र जमावरा सनम स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने स्ताद मिन लेवने منم دې ګوریا منم دې اخر دې خپل پښتو ګټله واشنا پښتوګانې څه نه ګټلې کی پښتو کې د سړی پښتۍ ماتېږي پښتۍ خپل غاټ پټور مې پکې وبېلو ناله مې خپله پښتو وګټله बाबा जब होता नहीं चला क्या बात की थी डुप्लारी पप्पा लाख बनो लेके की थी तो बाबा दादा से किस पे ना चिले जिन्हें मैं ढोने वाली था उन्हें मैं पप्पा से पानी से बना रहा वाली था बच्चे समझता कि समझ बोले
ژوند نه خو مرګ ښه دی مرګ د کومې یاسمین دپاره چې ما خپل ژوند خاورېرې کړو کومه یاسمین چې زما د خوبونو شهزادګۍ وه کومه یاسمین چې زما د ارمانونو ناوې وه ما وی زه به یاسمین په زړه ډولی کې خپل کور ته راولم زه به د واده په سور پالنګ خېجم په سر به د واده سره څېره تړم د وخت سیلاب فن کې زما هر څه لو کړه زما زمینې جونګړه تسلس شوه زما زمینې جونګړه نه مې نه پکار داسې ژوند دا په ځان جوړ شو کله کله خو سیند د اوبو غاړه یوځي د الله په کارونو صبر وکړه د یاسمین نه د صبر که صبر یاسمین نه زړه صبر کوم یاسمین نه څنګه د زړه صبر کوم یاسمین زما مینه ده زما ژوند دی زما خیال دی زما تصور دی زما احساس دی زما ساله زما ژوند دی یاسمین زه یاسمین نشم هېرولی یاسمین یاد شي یاسمین چې ما به تا ته وي چې زه په تا مین یم او تا به زه بېعزته کړم ستا څه خیال و چې زه به د یو پښتون بېعزتي وکړم او بیا په خپل کور کې ښه په ارام کښېنم ما د خپل رور قرباني ورکړه خپل زه د خپله پښتو مې پوره کړه او ته مې خپله ناوې جوړه کړې یاسمین د پښتون هر څه په بدل وي تا زما 2 ځلې بېعزتي کړې وه که نه زه به ستا 200 ځلې بېعزتي کوم او تا ما له 1 څپېړه راکړې وه زه به تا له 100 څپېړې درکوم
Khema baba, tasu singe. Manga khayu bache. Khayu. तो सदल संग्रह नहीं Kohar bache. माँ परी लूला चेयर उड़े चेयर उड़े लूर मार सपड़ो नहीं किना दरा गली चित्तौर पसी चेगाना गोहार बचे यास्मीन जमा दड़ो टुकड़ा दा जमा लूरदा और बिया ना मोर अपना दुमरा कमनी चागस परी लूला चेयर उड़ी लपला मोर हक तरागी पूरी चिस्सो परी लूर दागी पखपल कूर की चिक्कल लूर प्रदी कोर तलाड़ा शी न दपला मोर हक खत्म शी से गोहार बचे यास्मीन जमा लूरदा माँ पना लूर पता खा सकड़ी न दा जबा तरमर के कोरे देता पोस्को यास्मीन मख के जमा खज़दा रुस्तस्ता लूरदा सो पूरे जो अंदर न समाज और जो कि न मरशी न बेवड़ा पर पूरा मुझे شو اخي خورم بوادش وقت
تاسو خو مې خور پسې چې وړې وه او دا مخونه مو ولې داسې جوړ کړي خیر خو دې که نه بچې ګوهري زموږ ډېره بېعزتي وکړه د ګوهري دا جرم چې هغه ستاسو بېعزتي وکړه زه ورځم چې د ګوهري نه ستاسې د بېعزتۍ تپوس وکړم ته به نه ورځې ته به ګوهري ته سم نه وې ځکه چې د هغوی په کور کې زما لونه او ستا خور ناسته ده ستا خور ناسته ده او بیا چینی والا مې ژر سر ښکته وړي بچې سر ښکته وړي ولې داجي موږ د هغې قرضدار یو که په کنډر کې پراته یو چې سر به ورته ښکته وړو یو ورور خو مې ترې خوړلی دی په الله که ګوهري هم ژوند یې پرېږدم ادم خانه بچې په زړه باندې د صبر غټ کاڼی کېده او ته وګوره بچې چې زما لور یاسمین موږ دپاره د نن نه پس مړه شوه بچې د نن نه پس مړه شوه بچې مړه شوه بچې مړه شوه دا ښکلي ټول بې وفا دي بې وفا دي دا ښکلي دی به د سره لوزونه وکړي واده به د سره وکړي او بیا هغه په خوشحالۍ د بل په ډولۍ کې کښېني او څوک چې ورپسې زړه خوري د هغې باره کې سوچ نه کوي څوک څنګه له مینې نه واپس شي مینه خو دیوالونه نه مني دیوالونه یاسمین ډېر بد دې وکړه زه دې د ژوند په دې لویه لاره یوازې پرېښوم زه به اوس چا سره د مینې خبرې کوم چا سره به د مینې خبرې کوم یاسمین راشه که نه رستا د مینو تږی یم او ته ما له راټۍ ګاډې راوړې
پدې کور په درشل د قدم خودو جرأت څنګه یاسمین زما خور ده کنه ما ویل چې زه تپوس وکړم خویندو تپوسونه خو هغه غرونه کوي د چا خویندې چې په سرو ډولو کې خپلو کورونو ته تلي او د دې په سر خو زما ځوان جان رور د تورو خاورو لاندې شو نو بیا ته څوک یې د دې تپوس کولو والا خدای دپاره دونه ظلمونه پرې مه کوه د دې په سر خو ستاسو دښمني ختمه شوې ده اخر دا خو ستا ښځه ده زورکشه ګنې قسم په خدای چې خپل لیونو سپو ته به دې واچوم ویم زه په اوسم خان ته زما په یاسمینه خور باندې دونه ظلمونه کوې خدای به تا نه تپوس کوي راشه چې زما خور دی کوثري د ظلم په بټۍ کې سوځي او زه دې ورته ګورم نه زه به د هغه نه د خپلې خور د ظلم یو حساب ولم حساب همداسې حساب دی والا چې بیا یو خاوند په خپلې ښځې باندې دونه ظلم نه کوي وروڼه د خویندو کور ته نه ځي ته به خور ګره نه ځې زما ولې نه پرېږدې مورې مله به مې پرېږدې چې ګوهرې زما خور مړه کړي نه ادم خانه بچې د چا چې مشران ژوندي که نه نو کشرانو ته هېڅ عزت هم نشته د ګوهري نه به زه تپوس کوم زه چې هغه زما په لور دومره ظلم ولې کوي ګوهره بچې زه تا ته منت کوم خدای لپاره بچې زما په لور ګناه مه کوه بچې مه کوه زما ښځه ده زه به په دې ظلم کوم په دې به زیاتی هم کوم دا به وهم دا به ټکوم په دې کې هېڅ کار بچې زه زه د پښتو دا ټکټور پټکې ستا مغزور کېږدم بچې چې زما لور سره جوړه ستا د پښتو د پټکې په خپلو خپو کې جګړې کوم
सोख दी मां पसेरा वाला चम्मा नस्ता तो पटकी बदल वाली ید پیښور جنې
شهزاده شهزاده یار دا څه چل یار چې ته غنو کې پروت دي سنداسي مینه لټوم کلونو خو را سره بې وفایي وکړه په دې ازغو کې خپله مینه لټوم زما خو د زړه دنیا ورانه شوه د زړه دنیا ورانه شوه یا الله مال زوی راکې چې د پلان نه خپل مور ټولې بدلې وایي څه خو لګي لیبو پرګنا مبارک شه ته پلان جوړ دواله د دې مطلب دا دی چې ته اوس ما نه زوی راوړې ها او نه هاي هاي اوس خو زما د بدن د اخیستو نه سي ټیم راغلی زه به ژوندی یم او ته به ما نه زوی راوړې قسم په خدای چې د زوی په ارمان دي
ما په هسپتال کې اوس ټکي ښه زما زوی څه شو زما زوی څه شو زما زوی څه شو ډاکټر صاحب زما زوی څه شو ډاکټر صاحب زما زوی څه شو زما زوی څه شو زما زوی څه شو زما زوی څه شو
لیونی څنګه شوې لیونی څنګه شوې زه لیونی نه یم لیونی به دې مورې لیونی به دې پلارې لیونی به دې زه خو لیونی نه یم وګورې زه خپل ماشوم سره لوبې کوم وګورې ما ماشوم ته وګورې خپل ماشوم سره لوبې کوم زه خو لیونی نه یم زه خو لیونی نه یم زه خو لیونی نه یم دا خو زما ماشوم دی زه خو لیونی نه یم زه خپل ماشوم سره لوبې کوم زه خو لیونی نه یم تا سره چې دا زړه مار چا کړی هغه سره خو به بیا ګورم اوس راځه ډاکټر صاحب زما مریض څنګه دی؟ تا مریض ته پاک ټیک کوم ته خپل مریض سره اوس ملاوېدی شي ډېر ښه ډاکټر صاحب ډېر شهزاده यास्मीन तो गोवा था वादशी हुई प्यास्ता दहाल शहजादा तुझे को हर दवा दे शो अगर मान लो पले पिज़्ज़ा दे और जरूर पर पता लगा स्तो तो पर जी तो और पर रोला वो क्यों रोला सच्ची कलर आला माशूम मोड़ जड़ दो वालों अब पमादू में जुल्मनों को चीज़ें ले बने को यास्मीन चीज़ें जमदे तो इस फिकर में का सबदा को हरीन स्तादे और जुल्म दासे बदलनम चिट्टोड़ दुनिया पे आसानी राजा चीज़ें कोरता कोरता पारा मुझे पर जुल्म मरे कोरता बाजार में जो चीज़ों पर खाओ पल बदल वाला हम दाव जमा पुख्तुई हम दाव जमा गैरती प्यार जमान ताज़र दालोस दे जिस्ता पुख्तु पर कोल की कज़मादा सरम लाकी सबतान रुस्तु नशको پښتون چې یو ځل په خپلو کړو راشي
نو به دا ټوله دنیا تماشه کوي د ستاسو یاد شي ملګرو نو ما نه یاسمین یو پړق ویستی او د هغه یو پړق په بدل کې مې هغه لیونی کړه لیونی اوس به هغه لیونی ګرځه لیونی یاسمین ته خو لیونی شوې وې ته روغه څنګه شوې ظالمه په نکاح کړې ښځه خو دومره ظلمونه کافرانه نه کوي چې څومره ظلمونه تا ما سره وکړو خو ستا وجه د یاسمین پښتو ده د یاسمین غیرت دی د یاسمین عزت دی ته به اوس د خپل خاوند نه انتقام اخلې پښتانه روغې دې لپاره کوي چې دوه کورنۍ یو بل له غاړه ورکړي پښتانه سوله دې لپاره ورکوي چې د دوه کورو دښمنۍ په دوستۍ بدلې شي خو ته خو ماته پښتون نه هغه منور ښکاري څوک چې خدای یاسمین ما माफ कर यास्मीन माँ माफ कर यास्मीन पमा का ذکر سیم خب ستا خاوند یم یاسمین ما معاف کا یاسمین یاسمین ما چې پتا څومره ظلمونه کړي هغومره ظلمونه په ما وکړه خو وژنه مې ما یاسمین दुनिया का
عظیم قوم دی